ka na. O zaman lala relief na warki wala zaman lala. Wait, dekha. Then napas ko zungam lala shi bas ka. Zalish dear, ha? Ma pasi khabar ukla yo khuda ma pasi khabar ukha ha. Kam ris maru zalish dear apasa. Khabar ye makawa. پخوخل کو زرنا سیم پخی خبر بنا کون رو شما جی قربان اجاز ارمان ارمان دے جانان غم I'm from England سپنا سلام علیکم سلام ہسبنڈ دے دے نا دا خلا شدی سنگل لمنا گدلا پارا جلک لٹو سپنا دیر خوا گئے ولی تا سکلے دسا اسے وینو دا خلا کم گورا سنگا سنگا کمنٹس بکی حیران بجی بندہ ورتا سپنا اسی دی جارشم بس اسی ساڑی رڑی رمانا نا اوے اسی درنا جارشم او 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 آصف آ گیا ویلکم آصف تینکیو سو مچ زا بیا بارش کنا خو بیا پام کوا عدل دیرا مانا عدل جون وعلیکم السلام کیسے ہو بڑا منہ شو برداشت کر بتا سلو کو زغلاشا آصف بس ہاں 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 خبر پوچھ چزا کلا کال بندوم نو پوچھ چزا انت ڈی تے کا آنند پدی ڈی والا بزو ہوتا تو کو صرف ڈی استعمال ہے تو پکے آرام استعمال ہو پیم استعمال ہو مکم مکم ایکسیلیٹر پر ایک داوڈی تے کا نہ نہ زو تو ہم چرے بس ایک انوار استعمال کما او پی تے کنو پارکنگ کیو روا سو کوخ ناس یا زینا زیم چدا دی پارکنگ نیو لے دی نو اے مکر دی پی تے کا او کبھی چڈی تے کا ما پارکنگ نیو لے دی نو او کنا وچ سو ڈی زیا تنگول کین زیا یار ریوس سے کار تے کا بھی خیار تے کا سپنا ستر کی دی دیر ہے خیست دی اسو گرے دس دستر گنو واغا سن دس کامنٹ سمجھ رازی چی دستر گو تاری پوشو جیو کس را شتا تاوی چڑی را خواگائن ہوں دے بس ہوائی مونگا سپنا ستا غم کی ہم زما گا ونڈے زنگیش خپل لائب نا رازہ کنا خا یا روزگار انیم دام دی نا سنو اچانک زراغ لما خپل لائب لائب تبیا پورا ٹائم پکار دے نشم برکو دے دمہ ٹائم زمان لالا سنگا چل دے خائی کنا زمان لالا سر گو نظر چی کم دے اگر خراب جو بے دے جی سلام علیکم آو ہڈے اللہ دے نا دے کون علیکم سلام دا سلام علیکم جی والیکم السلام قربان دے شما سنگا روغ جوڑی خیر دے جی استاس تواگان گے الحمدللہ الحمدللہ دا پختون کلچر ورس دی اول درک تا ډیر ډیر مبارک شه مننه الله ستاس مبارک شه لالا السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر اغلی ګرانه خیر دی جی خیرونه دی د بنت خدای جوړي الحمدللہ ستاس دا واغان دی ستاس خو هي سی کوم خدای خیر دی لالا خیر خیریت ته الحمدللہ الحمدللہ ہاں ہاں وائے جی
لاله تاسو سره په څنګه ملاوي کو تاسو سره مرز زړه غواړي چې ملاو شو زما سره الحمدلله دې زه ناجي ما عمر خان تاسو کوم ځای کې دي راشه زه په بيدو کې کوم شم راتلی مو کې موږ ان شاء الله ملاقات وشي کنه خاص دوبه طرف ته دی دا دې بالکل من دوبه کې ما ما خاصي تاسو کوم ځای کې زه ابيدو کې کوم ابيدو کې کاوندیان یو دونه لګي نه یو مړه ابو دوبی نا ابو دابی کنا ابو دابی یو گاونډیان یو صحیح صحیح او کنا یو یو کې تاسو پروګرام ګورو تاسو پروګرام ګورو ډیر خولي ډیر مننه خوشاله اوسې د ټي وي پروګرام ګوري کده ټیک ټاک پس د ټیک ټاک هم ګورم او د ټي وي هم ګورم ډیر مننه واه ګورم راځي